افغانستان وطنا زمون تنوسان وطنا يزمون وقار او عزان ايقامون جران وطنا افغانستان وطنا زمون تنوسان وطنا يزمون وقار او عزان ايقامون جران وطنا هرا فحر فزادخ كله هر صحرا دخ كله غر او هوا دخ كله كله فزادخ كله دا دې لپاره چې دا کارونه او عمر نور هم منسجم سي او لبې ترتیبې څخه راووزي ګټه به دا وي چې کم موټرونه او یا کم زمر سي د رادیو تلویزیون پرسونل دا اغه به هر ځای کې معلومیږي نه به موټر به ځای استعمالیږي او نه به غزمش کارکونکي به ځای حرکت کوي د لا شوالي لپاره د لانچ جام لپاره او لا هم د دې لپاره چې کچيري موږ تاسو یو جلسه کې یو کانفرنس کې شرکت کوو غزمر ملګری به معلومیږي